چې کوم شپه د قبر شپه ده ان بار کېږي بس ما څه وویل کوم شپه چې قبر شپه ده هغه بار نه راځي محترمو نو خوښه دې نه ده چې دا قبر شپه راباندې اول د شهادت نه مخکې راشي دا دعا کوه زما پیغمبر جمله وفرمایله زما امتی به داسې ایمان او جذبې والې قسم دې چې د ده په زړه کې به آرزو د شهادت وي خدایا ما له شهادت والله مرګ را نصیب کا خدایا ما شهید کا خدایا ما له د وینو مرګ پکار دی خدایا ما له داسې کفن پکار دی چې په وینو باندې سوري داسې جذبه پکار ده په امت محمدیه کې داسې جذبه به مونږ کې څنګه راځي موبایل خو زه دله کړی یم موبایل خو زه بېغیرته کړی یم میډیا خو زما نه جذبه ختمه کړې ده میډیا خو زما نه ایمان سلب کړی دی زما کې هغه ایمان نشته محترمو نو قسم دې زما پیغمبر جمله وفرمایله چې زما امتی به آرزو د شهادت کوي او که آرزو د شهادت یې نه کوله دی به د دنیا نه منافق ځي الله دې ته وساتي او یو بله جمله وایم آرزو د شهادت به کوي و مات على فراشه او کچرته پخپل بستر باندې مرشه او پزړه کې د شهادت ارزو وا زما رب ول د شهادت مرتبه ور کوي شوک سره سبحان الله دا چا ته خوخنه دا ما وی د مرګ په زنګو کې زنګم د څه په زنګو کې زنګم د مرګ په زنګو کې ټول زنګو محترم خوخه نه ده چې الله نه دا سي لړ شو چې الله وی دا مرګ ما ته ډیر خوخ دی الله وی دا مرګ ما ته ډیر خوخ دی د دنیا خلک لاړه او بختور خلک دي چې د شهادت د شهادت ګلاسونه نوش کړ محترم د حضرت انسان نه بستا په زړه کې يرني انسان هیڅ هم نشي کولې انسان تا ته هیڅ هم نشي ویلې نه عزت در کولې شي او نه ذلت در کولې شي نه جون در کولې شي او نه مرګ در کولې شي سچې در کوي زما رب بدر کې شل دزه به اولګيږي کلمه به ته بار پرتی زما رب نه مړ کوي بیا جون دی ګرځي محترم او اے قسم دې سو کې نه مړ کوي حفاظت او کې ځان له وسو او سلسل ډاکټران ساتلي لکه مایکل جکسن باندې یو انسان یادې دو د دنیا بهترین ډانسرو ځان له سینټیس ډاکټران ساتلی او په سونو افراد په پیسو اغستیو که زما سترګې کار پرې خو دو ګردې کار پرې خو دستې کې به تازه ګردو او باسه سینټیس او داوی کړي وا چې تر سلو کالو پورې به چم دی ما او سینټیس سال عمر کې د دنیا نه لاړ اے وای زب سل کال چم دی ما سینټیس سال عمر کې لاړ په کروڑونو روپے سره محترم دا سه شهرت یو چې د هغه د لیدو د پاره به خلکو جړل محترم دا سه شهرت یو لیکن الله وی چې زه د مړکوما نو بچ کېدو والا د سوک نشتا ما جمله تاسو ته ویلې و زما پیغمبر جمله او فرمایله و یو او فرمایل چې املک علیک لسانک اے زما امتی د دې جبه حفاظت وکا نمبر 2 تسعک فی بیتک او پکور کې زیاته زندگی تیروا نمبر 3 وبک علی خطیئتک او پخپل ګنا باندې جاړ ډیر جاړ جاړ چې خدای زمانه ګنا شوی دا او زه ډیر عاجز یم او یو عجیب جمله تاسو ته نو وایم وایم کبن کم بجدیم لاړه ګرمی دا وایم کبن الله وی وبک علی خطیئتک زما پیغمبر جمله او فرمایل وبک علی خطیئتک چې ګنا در نه اوشي نو جاړه په باندې ځکه ز الله تا ځان ته دار نيستې دو ډیر کوشش کوم او د هغه کوشش تاسو ته سلور پنځه جمله وایم بس دعا کو کې دي شمون کې حیا پیدا شي نمبر 1 الله وی انسان چې ګنا کوي ګنا نو دو پرختی می په مقرر کړی دي چې پکې رام الکاتبین باندې یادې یو پخې تر باندې یو پګس باندې دا ګس ګنا لیکي او خني کلی کې او دا خیواله مې په دې ګس باندې مشارکړې ده د جملې ته توجه واړم خیر دې چاندم اچوي جملې ته توجه او کنا چوي نو خیر دې ما چوي کنا چوي بالکل یې وانه چوي ها دا خیواله په دې ګس را باندې مشارکړې ده او عجیب جمله اون وایم وای کله چې حضرت انسان د نیکه اراده وکي نو دا پرخته ډایرک اولی کې یو نیکی ولا اولی اراده او کې یو نه کې اولی کې شوک سره سبحان الله او چې هغه نه کې تر نه صابر شنو لس نه کې ولا اونې کې اولی کې بیا سبحان الله سبحان الله چې الله م رجستر کې لیکي کنه یار لیکل در سه وا کو او دا ګس ته توجه د الله رحم یو پنځه جمله وای د ګس ته توجه شه چې انسان کله د ګنا اراده او کې نو دا ګس نه لیکي په خې باندې داخلي کې نه کې اراده او ته چې پزړ کې د ګنا اراده راشي نو دا ګس نه لیکي یو مخ کې واپس زم چې ګنا او کې نو بیا هم نه لیکي شوک سره لیک سبحان الله سبحان الله دا
دا جمله تاسو ته مليان او خدای دې درته نه نه درته خدای دې رحم ټول ښکارا کوم بس ښکارا کوم دته د الله رحم کنه هو هم درته کنه جذبه شته کې نشته اواز نه راوي نو ماته پته شوک سر لیک سبحان الله سبحان الله دا ګه سند لیکي چې ګنا او کی نو دې خته وي دې افسر ده کنه وای ګنا لیکم نه نو دا ورته وي تابه نه ستان دي صبر او کسب ته لګي توبه او باسي شوک سر سبحان الله سبد لگی توبه او باسی د الله د ذات له قربان شمر وی چې بل ګنا او کی بیا ورته وی ګنای وی بده او کړه توبه نه دسته نو داخی ورته صبر وکړه ست تا دی سپته لگی اوس توبه او باسی قربان شم د الله د ذات نه چې درې م پینزو ته ورسیږي نو قسم دې دې خی وی مال حیا راشي زویم اوسې ولیکا چې ویلیکي نو چې دا انسان یو نیکی او کی نو قران کې الله فرمای من جاء حسنتا فله عشر امثالها نو دا خی ورته وی چې دې پنځه ګناونه لیکلې دي نو چې یو نیکی دې وکړه نو دا خی ورته وی زدا سې کار کوم چې یو نیکی ولا پلس لیکم نو خیر دې زلس ملیکم پنځه به ولا نیکی ولا کوم پنځه ولا ته ګناونه میټو کې شوک سره سبحان الله نو بیا دې کاته صفاشو محترم قربان شب او یو بل مخ کې ورپسې زما مخ کې ورپسې زما الله وي وي باندې ته زمانه قسم دې رستو رستو ځا او تازه ځان ځان ترا کاګم او د اغي وجداره چې بنده مجھے تم بہت پیارا لگتا ہے قسم دے ما تا ڈیر خوگ لگین بندہ ڈیر امین امید دا سرا خود تن پوئے گی دا سی مین امید دا سرا او یو عجیب جملہ وائم بندہ تا سرا دخل کو دخپل مفاد دا پارا مین حدیث قدسی وائم بندہ تا سرا دخل کو دخپل ذات دا پارا مین دا خپل مفاد دا پارا مین دا لیکن بندہ زما چھ تا سرا مین دا نو فقط دستا دا رضا دا پارا مین تا سرا مین دا سبحان اللہ دا او یو عجیب جملہ وائم وی دم در باندې رحم او رحم کوم قسم دې چې ته ارادم دنه کې او کینو زدر لنی کې لیکم کته ګنام او کینو بیا یې من لیکم مخ کې ورپسې زم د میټاوې دو خبره کوم کته او دست کې نو ګناونه دلری جوما ک مست قدرې کې نو ګناونه په در لری جوما اک جمعې منزل راشي د اول جمعې نه والا تر دوی می جمعې پورې چې تاسو مر ګناونه کړې دي د دې ټولې هفتې ګناونه در تمام کوما ک اختر منزل راشي ضرب علام الغیوب ما دا پرختون تا پوسکم دا انسانان سل را جمع شوی دی پرختی آوازو کی ربا تا تا خو پتا دا چه سل را جمع شوی دی خدای استا دا پار را جمع شوی دی زمار بی دا تیر شوی اختر نوالا تا دی اختر پوری دا طول کال گناونه در تم آپ کو شوک سر سبحان اللہ مخ کی جملہ ور پسے وایم اے بندہ کتے دے یو انسان سرم پخندا ملو شوی گنا در تم آپ کو ما یو انسان سر دلاس ملو ک پدیم در تا گنا ماف کو ما یو انسان بیمار پور سے لاڑے پدیم در تا گنا ماف کو ما ک پساروی دی د شفقت تو جن لا سراخ ک پدیم در ل گنا ماف کو ما ک د یتیم پسر دل سراخ ک پدیم در ل گنا ماف کو ما ک د مشر سپنگری مختد در رحمت پ نظر بان او قتل پدیم در ل گنا ماف کو ما قران ته دے صرف او قتل پدیم در ل گنا ماف کو ما عالم ته دے او قتل پدیم در ل گنا ماف کو ما مور ته دے او قتل پدیم در ل گنا ماف کو ما دلاری نے دیو ازغی او چت ک پدیم در ل گنا ماف کو ما اے تقسم دے گنا کوا او صرف پستا دا پر بانی گورم سو تر سبحان اللہ اللہ وی تو گنا کوا زد ل قسم دے بانی گورم ولی مال حیاران شی یو عجیب جملہ او نوایم قران کې الله فرمایي قران کې زما واسطه د دوو کریمانو سره د زما واسطه د دوو کریمانو سره د دا غنیمه کې بیا پاتې کیږي خو مختصر کوم درته ځکه جمعنه برابرۍ ورنه په دا یو روایت باندې شپږ جمعې بیان کېده په دې یو روایت باندې هلته بیا زه داسې کوشش کوم ورنه په یو حدیث ته زه ډېر جمعې کولی شم خو هلته وجه دا ده چې بیا مونږ حاضرین شو کولې هغه شان اکثر راته څه کار پیښ شي نو څه مسیراج تیر شوی جمعه خو ته نه وې په دې کې د جرمانه کړه صحیح تا خو مخکې م جرمانه منلې وه مونږ محترم بیا هغه سه حاضرین شو کولې نو ځکه تاسو ته یو روایت په یو جمعه کې ختمو ورنه په یو ټکی تاسو ته یو میاشت بیان کولی شم په یو ټکی ان شاء الله الرحمن لکه تاسو وګورئ شمس الحق افغانی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم کې صرف دا باچه دا په دې بای یو میاش بیان کړو مقتدیانو ته سونه په دې قران کې دومره رموز پراته دي دومره پکې گہرائی د سمندر دي خو موږ هغه ته ټینګې دي نشو او تاسو نه داسې حاضری کولې شه خدا خبره مختصر ختموم اے زموږ واسطه د دوو کریمانو سره تنګ شوی خو نه کې تنګ شوی چې دا جمعه در تبلک
ځکه دا لږ غونډه ټیم کې 15 منټه سیوا شې نو ماته بلګ معافي کوي کنه تنګيږي خبر دا کوم چې مال لري ناراضي خود دې مين نه د خپل مقتدیانو نه سجاد ګل معافي غواړم د خپل مقتدیانو سجاد ګل په خیر جذبه ول د خپل مقتدیانو نه معافي غواړم خیر دې کې 15 منټه سیوا شې نو خیر دې کنه سمو الله دې سیوا درانه صحیح وای زمون واسطه د دوه کریمانو سره نن د الله پر رحم راغلم ټول درته کولاو من خو هم نه ده کې دې شي لګ ممکن لګ داسي د الله سره محبت سي واشي او دا دونه خو می درته وي وي ته ګناه کو زه در لبانه ګورم ته زمانه لري تخته وزه ده ځان ته راټینګ ګوم کني د الله خدا سي غني ذات ته ته یو پر د دروازه زما د دروازې نه چيو پر سوکلاټ شي زما در در باندې دې بیا راشي زه تخته مړه زما زړه داسي تمره غني دي وی بندت زما دروازی نه تخت او زده را ٹنگو ما دا اللہ دا سے رحم والا ولی اللہ تا سے ضرورت ہے کہ دا طول انسانان پا مرتبہ کی دا ابو بکر صدیق گندشی نو دا اللہ پا خدایے کی سزیاتی نرازی او کہ دا تمام دنیا دا فرعون گند بدبخت شی نو دا اللہ پا خدایے کی سکمی رازی آواز را نگی نرازی نو بیا اللہ تا سزرو خو اللہ وی بندہ تم مجھے بہت پیارے لگتے ہو بندہ ما تا دیر خوگ لگے نو دیر امینہ میں دا سرا خو بندہ نا بحیا نور زینو ما تا سو تا جملہ اوے زمان واسطہ دا دو رحیمانو کریمانو سرا قرآن کی اللہ تذکر کردی دا و بالمؤمنین رؤوف الرحیم یو امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ دے یو جملہ در تا دا پیغمبر ویم بس دعا کی و مخترم کل چی امام الانبیاء دا دنیا نتدنو تبے و داسے او دا سی تبے و حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی و یو سادر میں پا امام الانبیاء پا تندی باندے اخیو اگا سادر نتب بار راوتو دم رتیز تبا و دا امام الانبیاء دستر گونے دا نبوت پا رخصار باندے اخ کے بایدے قربان سم دا محمد ماوتوی دا اللہ رسول دون تکلیب تی داولے زما دا پیغمبر دا طرف نے یو جملہ رالا ہاں عائشہ دا تپ و دا تکلیب چھ دے دا ما خودے تا ویلی و چراکا ولی دا اللہ پیغمبر تا خود تکلیب والنے قسم دے ولی پزان دوم را تکلیب برداشت کے اور تا ویوی ما ویلی دی زما رب چکن دے زنکدن کے زما امتی تا دیر تکلیبی خدای دا دے تمام امتیانو تکلیب بیق وقت ما محمد لراکو دی تر نو سات قربان سم دا پیغمبر دا ذات خدایا اگر تکلیف ما ترا جمع کا خو زما امتی خدایا د زنکدن د دغه نه اوساته نو ما کې به جذبه نه پیدا کیږي د امام الانبیاء د پاره دا شیخ خپری ر محترم کنه دا خپری دا جذبه په پیدا نشي تاکي به دومره غیرت پیدا نشي ته به د امام الانبیاء په ذات باندې غیرت اونه کې نو بچا به غیرت کې اغه وی قسم نه زده اگر اغه تی د الله پیغمبر استا امتیانو کې خو فاسقان مشتا فاجران مشتا استا په سینو باندې گزارونم کې چې ګیره زما پا امتیانو کشتا فاسقان مشتا قسم دے بیان پی باندے خفکی دیکھو زما امتی کنا اگر که زما نا فرمان دی خو سخت نشم برداشت کولے درد زما درد تکلیف زما تکلیف دے ربا دا تمام امت محمدیہ تکلیف خدای مال بیق وقت دے زن کدن کے راکا آغا تکلیف امام الانبیاء تے ملو دے ورنہ کدا تکلیف محمد الرسول اللہ تے نہیں ملو ستاب پا زن کدن کے چغی تر اسمان پورے رسے دے زما پیغمبر جملہ او فرمائی دا نجات پا دریو سیزنوں کے دے دا جب حفاظت او کا زیادہ زندگی پا کور کے تے روا وبک علی خطیعت کا دا خبر نیمہ کے پاتشوا انشاءاللہ الرحمن آئندہ جمعہ بیا در تپا دے باندے بحث کم اقول قولی ہادا استغفر اللہ لی ولکم فاستغفر آمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین اللہ ما جسی وی دیوار دے خدای قبل دربار عالیہ کی قبول و منظور کے اللہ زمان دا لگا غندے ناس تا خدای پڑے ارسبان قبول و منظور کے اللہ دا زمان دا لگا ناس تا دا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تذکرہ اور دل و دا مجلس خدای تا قیامت پورے خدای زمان دا پارا دا شفاعت سبب اگرزے اللہ دا زمان دا پارا دا زنکدن دا سختنا خدای نجات را نصیب کی اللہ دا ہر قسم آفات و بلیات و اتفاق حوادث سنم اساتے زمان یو مرگر دا دی اڑی سبحان بای والد سے بے اپریشن دی دعا ہوتا کہ اللہ پخیر و عافیت بانے اوکی یو مرگری را تا اسوی چی خطیب سے اکرام الحق سے باغ مسجد والا تاسو میں ٹوپ پی جنے چا پوس وی شیئر کردی چی بیمار دی اپریشن دی دا زرد کمی و تا دعاو کے دا ختم نبوت شاہین دی و دا ختم
ختم نبوت تپاره د اغي ډیر خدمات تی چې داسې عالم نشته چې د اغي خدمات وینم دعا ورته وکي الله دې ول صحت کامله عاجله مستمره ور نصیب کی الله زمون ټول نه خدای دې دین کار واخلي الله ناس تا پاستا ولاړه مال جان اولاد د خپل رضاو دین د لپاره قبول او منزور کی الله دې حاضر مجبې ته په نظر د رحمت باندې وګوري الله پسونو کې څه قسم شری حاجات دې د خپل در نه پوره کی سود بیماران دې خدای شفا کامله عاجله مستمره ور نصیب کی زمارور دې یوه هفته نه بلال موري سے بیمار دے ٹوٹو تو دعا ہو کے چ اللہ ولہ شفا کامل عاجلہ مستمرہ نصیب کی سب بیماران دی خدا بیماری پر صحت بان نے بدل کے سب قسم مشکلات تے پخپل دست قدرت بان ختم کی چا دا دعا گان ویلی دی خدا زم دا عاجزان و گنہگارو پر دعا گان کہ خدا دا اگے حصہ اگر دے او دا اگے پر دعا گان و عبادت کہ خدا دا من حصہ اگر دے اللہ پخت زن کدن دا کریم پجبر ولی شکر ہوئے چ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ